السلام علیکم ورحمۃ اللہ مدینہ دا او مدینہ کې ان شاء الله موږ پر اخر چت راغت جمعې ورځ دا نو کسر موږ زوکا ان شاء الله واسو کریږي او ما چې په کور سره شیر کو او ان شاء الله دا اني خیاخ پرست به ګرځو خکافي ګرمي دا سپین مارول چې دا خکافي یخ دی دا تور چې کوم دین دا شکارن دی دا تاسو ښکاری سره به مو مقصد دا چې دا پر اخیری چت ته خیم دا پر اندی دی کې چې به کاری خرج منځو نه کوي دا دې سره نه والا سره پوری دا پر انده دا کونه باندې مونارا دا سراغلی دا پرانډا کونه باندې یو مونارا دا د سنتر باندې مینس کې کوم بتونې دا د سنتر باندې دا ستلې دا دا سی بیا مینس کې کې شفیر پرانډي اخکار دا د جمعه ته مدینی اخیری سر دی پر کوم چې اخیری ټاپ دی دا یو دی دا پکې مونارا دا مونارا دا پرانډا صحیح خپل مونارا هغه خوا زړی دی کومش تاسو ښکاری او دا کومش دا تنګ دی دا نوی جوړ شوی نه دا هیڅ کله لاندې زیات راسي واشي بیا کسان بر راخیږي په برم خمه زر اول لګي یخ موسم دی لکه دومره ګرمي نشته خو دا کارپېټ نه شي کوم دی د دې یو نه کار کارپېټ د دې نه دی دا دغه شان پرچې دی دا یخ دی دا کوم چې دا سپین دی لکه دومره ګرمي پکې نشته دا واړه وړې رسپه کوي گیر جائے اور دب کی زمزم ہو گئی گور منگے اس کو ان شاء اللہ مرگر زم دا ویڈیو شیئر کیا منگا دا یوٹیوب چینل ہم اور سبسکرائب کیا دا غفار ایم ڈی بنم دے ان شاء اللہ سونا نئی ویڈیو گانی آپ بے توستا پٹے مانی درجی دا بونگا پا مدینہ کی ہو پا مدینہ کی پاخری ٹاپ بانے برا جماعت پسر بانے اللہ لاندې روان دي کوزي